دوستانو نن غواړو چې د پاکستان د ویزو په اړه باندې وغږیږو چې په دې کې کوم مشکلات دي، له کوم وخت نه شروع شوي دي او د دې د حل لارې څه شی دي. دوستانو کله چې په افغانستان کې جمهوریت حکومت په اول وختونو کې دغه ویزې په پاسپورت باندې سټیکري لګېدې، یعنی تاسو به سفارت ته تلئ، هلته به خپله پاسپورت ورکوو، بیا به سفارت درته په پاسپورت باندې د سټیکر ویزه لګوله. نو وروستو کې بیا د جمهوریت حکومت په اخرو کلونو کې چې کوم دی په دې کې تغییرات راغلو، دغه ویزې آنلاین شولې او دا د دې لپاره آنلاین شولې چې اسانتیاوې پکې راشي. خلک وکولی شي چې هلته سفارت کې په ټیل مټیل کې بیروبار کې د درېدو نه بغیر وکولی شي چې د جلال آباد نه، د کندهار نه، د هرات نه، د وردګو نه هر ولایت کې چې ویزې ته اپلای وکړي او دته آنلاین ویزه راشي، نه دا چې سفارت ته راځي، کرا ولګي، وخت ضایع کړي او هغه ټیل ماټیل کې هلته ودرېږي. چې په شروع کې دا ډېر مؤثره وه، څو ځلي زموږ دوستانو ویزې اخیستي، راغلي ورته یو کلنې ویزې راتلې، فیملی ویزټ ویزې راتلې ورته. ولې کله چې په افغانستان کې جمهوریت حکومت سقوط شو او د تخلیه دغه پروسه شروع شوه، خارج ته تګ شروع شو، د دې څخه مخکې هغو خلکو ویزې اخیستې چې هغه پاکستان ته د علاج لپاره، د تداوی لپاره راتله، د تحصیل لپاره راتلل، د کار روزګار لپاره راتلل، یا ډېر کم تعداد داسې خلک چې خارج ته تله، نور داسې بیروبار داسې ټیل مټیل نه و. لیکن کله چې افغانستان کې حکومت سقوط شو، د افغانانو یو داسې په لوی تعداد باندې اکثریت خلکو چې کوم دی خارج ته د تلو لپاره تکل وکړ او د هغوی لپاره غوره لاره پاکستان شوه. ځکه ایران کې مشکلات و، دوبۍ ته نه شو تلی، قطر ته نه شو تلی، ترکیه ته نه شو تلی، نو د دوی لپاره اسانه لار پاکستان شوه. اوس د پاکستان په ویزو باندې یو رش جوړ شو، یو بیروبار جوړ شو چې په دې وخت کې سفارت هم نشي کولی چې داسې په کم وخت کې په داسې بیروبار کې د خلکو ته دا ویزې اجرا شي. نو خبره څه شی شوه چې بیا زموږ او ستاسو افغانانو پیسې لرلې، اقتصاد کې ښه ول، افغانستان کې وظیفې کولې، موسسو کې و، دولت کې و، $1200 $1500 هیڅ ارزښت نه لري چاته. هغوی د بلیک مارکیټ له لارې نه، د ایجنټانو له لارې نه اجل ویزې شروع کړلې. بس دا لیندین شروع شو، په $1000 $900 $1200 $1400 خلکو د ویزو اخیستل شروع کړو. په منځ کې هغه خلک متاثره شو چې هغه غریب و، هغه بیچاره و، هغوی سره پیسې نه وي، همغه یو اپلای به یې کوله، په 1500 2000 افغانۍ ویزه به یې راتله، د هغوی کارونه خراب شو. نو همدا و چې دا پروسه داسې ګډه وډه شوله چې په دې باره کې ما خپله کابل کې د پاکستان سفیر سره هم لیدلی و. هغوی هم دا ویلي و چې یاره مونږ کوشش کوو چې دا پروسه شفافه وي، د خلکو ته مونږ اسانتیاوې ورکړو. او که تاسو ته څوک معلوم هم وي چې بهر مارکیټ کې داسې کرپشن کوي، فساد کوي، مونږ ته را په ګوته کوي، مونږ دې ته جدي یو، مونږ زیرو ټولرنس د دې باره کې صبر او زغم نه لرو چې یو څوک فساد کوي او مونږ د خپلې بدنامۍ سبب یې کړو هغه. او دا خبره یې مو کړه چې په کار دا دی چې د افغانستان حکومت کابل کې 2-3 داسې شرکتونه جوړ کړي رسمي چې د هغې له لارې خلک ویزې ته اپلای وکړي چې دغه د فساد او کرپشن لاره بنده شي. چې دا زموږ د حکومت یو ناغېړي ده، په کار وله چې هغوی دې ته توجه کړې وای. خو اوس چې کوم خلک په پاکستان کې دي دلته، دا دلته راځي په ویزټ ویزا، ټورسټ ویزا، میډیکل ویزا، یعنی دوی د سیاحت لپاره راځي، د تداوی علاج لپاره راځي. ولې دلته په کلونو دا خلک پاتې دي او دوی اکسټنشن حکومت دې ته مجبوره کو چې په دې خلکو فشار راوړي او دغه اکسټنشن له 6 میاشتو له 3 میاشتو څخه 1 میاشتې ته راوسته. نو اوس هم په دې کې حکومت چې کوم دی ټریکینګ آی ډي نه مني، چا چې اپلای کړي ټریکینګ آی ډي هغه نه مني. ولې نه مني؟ هغه چې ټریکینګ آی ډي وګوري چې یاره د دې کس خو دلته 2 کاله وشو
همدا ایکسټنشن دی تمدید ده ته به ځې کله هیواد ته. ګوره زمونږ او ستاسو مشکلات په خپل ځای دي، د حکومت پالیسی په خپل ځای ده. میډیکل ویزا یې درکړه، ټورسټ ویزا یې درکړه، ویزټ ویزا یې درکړه، سیاحت وکړه، چکر وکړه، علاج وکړه، ځه بیرته خپل هیواد ته. دا یو افغانان نه دي، دا اروپایانو ته هم دا قانون دی. په میډیکل راغلی، په ویزټ راغلی، چکر دی ووهه بیرته ځه. تاسو وګورئ اروپایان دلته راځي، یو هفته 2 هفتې تېرې کړي بیرته ځي خپلو ملکونو ته. دا قانون داسې دی. یوه ایکسټنشن یا تمدیدي ډېره په سختو شرایطو کې واخلي، نه اخلي تمدید. زمونږ افغانان چې دي دوی چې دلته راشي نو دوی کیسونه دلته اچوي، دلته دوی په کلونو وخت تیروي، نو هغه د 3 میاشتو 4 میاشتو ویزا دی دوی کلونو ته واوړي. نو د دې له وجې نه دلته حکومت هم په ویزو کې هم په ایکسټنشن کې سختی شروع کړله چې دا یو قسم ته فراډ راځي چې ته په میډیکل او ټورسټ ویزې دلته راځي او کلونو ته هغه ایکسټنډ کې. هغه درته وایي افغانستان ته به کله ځي؟ ته خو دلته ما په بشري لاره نه راوستی که نه، بشري ویزا خو مې نه ده درکړې، تا ته خو ما ویزټ ویزا درکړې ده. نو دا مشکل په دې ځای کې شو دوستانو. اوس تازه زموږ او ستاسو افغانان چې کوم دي سټوډنټ ویزې اخلي، نو سبا دا سټوډنټ ویزې هم سختېږي. حکومت ته معلومات کېږي چې یاره دا خلک سټوډنټس نه دي، سټوډنټان شته دي، د خلکو اولادونه دلته تعلیم کوي، خپله تعلیمونه کوي، ولې د باندې په مارکیټ کې د فساد لپاره یوه لاره جوړه شوله. خلک هر سړی چې ګوري په $400-500 د سټوډنټ ویزې خبره کوي. نو حکومت خو غواړي چې دا پالیسی سخته کړي، شفافه کړي او کرپشن ته 0 ټولرنس شي. خو زمونږ افغانان دغه فساد ته لاره جوړوي. نو زما مقصد دا دی دوستانو چې ویزې په همغه زړې طریقې سره دي، د خارج نه خلک راځي، هغوی ته ویزا میلاویږي، ایکسټنشن میلاویږي. زمونږ افغانانو ته چې سخته شوې ده، دا یو څه مسایل دي چې موږ پورې مربوط دي. تاسو وګورئ په ویزا کې تا ته لیکلي ټورسټ ویزا، میډیکل ویزا. د دې معنا دا شوه میډیکل باندې راغلی، ډاکټر ته لاړ شه، علاج وکړه، بیرته ځه هیواد ته. په ټوریزم راغلی، لاړ شه، چکر ووهه، اسلام آباد وګوره، لاهور وګوره، ځه بیرته. دا چې ته دلته ایکسټنشن اخلي، تمدید کې، نو ځان سره فکر وکړئ چې دا په څه معنا ده. نو بیا هم امید شته دی، حکومت لګیا دی، اسانتیاو باندې غور کیږي چې دغه سیستم نور هم ښه شي. اوس تازه اعلان کړی څو ورځې وړاندې چې د افغانستان نه چې کوم ډریوران پاکستان ته راځي د هغوی لپاره 1 کلنې ویزې ورکوي سره د کلنډره، چې دا یو اسانتیا شوله. او انشاءالله په آینده کې دغه پروسه امکان لري چې نور هم په دې کې اسانتیاوې راشي. ولې موږ نشو کولی چې د ملامتیا ټوله ګوته دلته حکومت ته ونیسو. زمونږ هم یو څه ناڅه نیمګړتیاوې شته دي، مشکلات شته دي، او خدای دې وکړي چې زمونږ دغه مشکلات حل شي. او دغه د ویزو چې کومه ستونزه ده، دا نه د هغه چا لپاره ده چې پاکستان کې کیسونه لري، دلته اوسیږي یا افغانستان ته ځي، بلکې هغو خلکو ته جدي ستونزه ده چې مریضان لري په افغانستان کې. دا اوس موږ تاسو وینو، ماشومان تورخم نه راوړي، پېښور هسپتالونو ته مور او پلار هلته پاتې. نو دا یو ستونزه ده او امکانات شته دي چې چارواکي دا درک کړي او د افغانستان پاکستان حکومت په ګډه دې ته یو میکانیزم جوړ کړي چې په دې کې دغه د کرپشن چې کومه لاره ده، دا د بلیک مارکیټ دا بند شي او دا خلک وکولی شي چې په اسانتیا سره د پاکستان ویزا ترلاسه کړي او دلته راشي. او دغه شان دي دلته اسلام آباد کې هم نن سبا د پاکستان چې کوم وګړي دي د افغانستان سفارت ته دوی ویزې لپاره ځي، بیروبار هلته هم زیات وي. او خدای دې وکړي چې دغه شان نشي لکه څنګه چې په کابل کې افغانانو ته دغه د ویزو مشکلات شته دي، چې دا خلک داسې مشکلاتو سره مخ نشي. د دواړو هیوادونو چارواکي باید په دې کار وکړي. دلته نه چې کوم خلک افغانستان ته د تعلیم لپاره ځي، کار روزګار لپاره ځي، یا همداسې سیاحت لپاره ځي، ویزې په اسانه وکولی شي واخلي. او هلته نه چې کوم خلک راځي په قانوني توګه پاکستان ته، نو دې باندې باید کار وشي تر څو خلک د
سمګلینګ د قاچاق له لارې نه پاکستان ته رانشي او دغه خلک د دواړو هیوادونو له دغو سهولتونو څخه مستفید شي چې دا د دواړو هیوادونو په اړیکو باندې هم مثبت اثر کوي. ډیره مننه.